بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو لبخان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دی. کتونکو زما سره څنګ کې ناس سید الله دی. سید الله تعلق د نسبت سره دی، خو دوی د خپل رور نه چې کم دی نو نالا دی، او هغه رور چې کم دی نو هغه کله په سوشل میډیا باندې تمانچو سره وسلو سره تصویر شیر کی، نو ډي پی او صاحب خو په دې باندې ډېر کلک ایکشن اخلي. 400 ډي پی او هغه د وسلې نمایش نه مني او دغه شانتي زورور بالکل نه برداشت کوي. نو هغوی راشي او دلته کې دا رور چې کم دی یا پلار چې کم دی یا نور رشتہ دار چې کم دی هغه به پولیس روچت کی. د هغې دپاره دوی په دې اخبار کې د خپل رور د عاقنامې چې کم دی باقاعده په 2 اخبارونو کې اشتهار ورکړی دی. دوی ډېر تنګ شوي دي او دغه خپل رور تنګ کړی دي. نو دې دلته کې راغلی دی چې یاره موږ ورته په دې میډیا مو وایو چې زموږ ورسره څه تعلق نشته دی، تاسو ګیر که سم ورسره کوئ، ستاسو کار دی، نه به ول دوی منډه وایي نه ول تاڼه تحصیل کوي. داسې رسید الله بالکل جی. بسم الله الرحمن الرحیم. سر جی کوم وخت کې چې د دا واردات وکړل او د په کلی کې وو، ما به چې پولیس والا ته رنګ وکړ، کم یې چوته ما رنګ وکړ، کم یو دغه ته ما رنګ وکړ، نمونه به یې نه اخلو شي. خو چې ما به ورته رنګ وکړ ملک راشه دی پرې کور ته راغلی دی، دی ګیر کا ما ته به ته پې ځان نه ولو، موږ په خپل ځان ولو. د هغې باقاعده بس وخت تېرېده کله په موږ باندې پرچې کټ کولې، کله به یو رنګه کټ کولې. 200 پیرې سر جي ما باندې پدې کې هر څه بس په یار کټ شي، جیل ته پکې لاړ شم بغیر ګناه بغیر خطا، نه مو کور کې شپه شته نه مو په لار کوڅو کې ودرېدی شو. ما چې کوم ځای کې پولیس والا وینو بس تختو. نو سر جي بس موږ هم یو داسې دغه پکار دی که نه، څه واردات یې کړي دا د سر جي موره مې ویشتې را داسې یو بل کس مې ویشتې یو کس یې غوا کړی و، په ده باندې کیسونه ګڼ دي. پای کې په ده باندې چې کله دا پرچه ده که نه، د مور پرچه د باندې ما کټ کړې ده. نو چې په چا پرچه کټ کړي نو هغه به څنګه هغه ساتي. او د دې خبرې ته سر جي راوړه قرآن کولاو که او د دې راته په دې باندې لاس دم که ما سره یا موبایل لا د سره ما رابطه کړي لا د ځای کې ما ته معلومي. نو زه تاته وایم سر چې به د دې میک وړاندې قرآن نه وړو کولاو یې مخ او 10 اردان به کوم. دا واردات یې کله کړي؟ تا خو شروع کړي وسله ګرځي یا دا کې تصویرونه دا واردات د دې وخت وشو چې دا دې کوي که نه. دا واردات تقریبا زه هغې وخت په کراچۍ کې وم، یاره شپږ 2 میاشتې مخکې دا کیسونه یې کړي وو. موره مې ویشتې ده، دغه یو سړی بل هم ویشتې خو یې روغه شوې ده، ای سړي سره روغه شوې ده. دا چې کوم هلک یې غوا کړی و د دغې روغه نه را شوې. نو بس سر جي موږ په خپله په کلي کې وو نه، او دی به ایس مایس پیسکل یاران دوستانو به ول راوستل، او ده چې کوم خلکو سره دا لانجې کونجې کړي سر جي نو هغه موږ باندې خپل ځان هم زیات ګران و. هغوی خدای شته چې موږ ته کش نه کوي، موږ ته وایي چې یاره بس تاسو زموږ کشران یئ، زموږ هم مشران دي. خو واقعده چې دی اوس پولیس والے دی روز ما دی په فیسبوک باندې بیان ورکړي، دغه ورکړي ویډیو ورکړي ماشین وسره سچو راشي بل راشي هغوی خو خامخا افسران ته تپوس کوي که نه چې یاره دې کلي کې دی زړې ویډیوګانې شیر کوي او د هغې باقاعده راځي پولیس والا موږ وایي او بوسي مو. زموږ په کور کې یوه خور ده، هغه کور هم دغه شانتې پروت دی، کله یو ځای شپه کله بل ځای شپه کله بل ځای شپه، کور کې مو بل څوک سر شته هم نه. نو دې خبرې موږ وایو چې یاره څه تقصیر روزي چې یاره موږ د خپل رور نه موږ خو په اخبار کې باقاعده ورکوي. یو سړی چې په قرآن باندې ګوتې ږدي دا دروغ له راغلی جي، او د دې باقاعده هم راځي بیا موږ ته پولیس والا وایي چې یاره تاسو به راکوئ. نو کوم وخت چې دې په کلي کې دته پولیسو لاس نه اچاو، اوس دا پته نه لګي چې دې کوم خاطرې دا نوي ډي پي او صاحب راغلی دی، ډېر نر سړی دی، پښتون سړی دی، افسران یې ډېر ښکلي را ټیټ کړي دي. خو لکه باقاعده چې هغه ته الریډي پته ده چې یاره دې موږ وژني، نو څوک مرګ له ځان په خپله ورکوي. هغه وروره د ماروس تر ورځ هغه ویډیوګانې شیر کوي چې هغه نه خدای مني او نه رسول مني. موږ خو هم سر جي پر ژوند باندې ستومانه کړي وو. نو موږ وایو چې دې موږ داسې یو دغه رو بس تعلق نشته زموږ ورسره سر جي نه به کوي جي واورېدی یو سړی که و چې بیا به هم کوي. یو افسر دې ما غواړي ما ته کېږي په قرآن مجید باندې ګوتې چې یاره زه به د نوم په خپل ژوند نه اخلم. سر جي در ته دې خبرې په قرآن ګوتې کړم چې ما سره خپل موبایل هم نشته. لاره دې خبرې دې 2 اخبارو کې هم ورکړي باقاعده ما سره موبایل نشته، د سره د ما رابطه نشته، ځای ځایګې ما ته پته نشته. یو سړی بیا هم ما د پولیس په هغه ورځ باندې بوزي، هر سړی دوست دشمن لري، بیا ما په هغه ورځ بوزي چې څوک ورته وښایي چې بالکل دې د رور سره میلاو شو، لا د رور سره دې یو ځای شو، بیا بالکل دې راتلی شي، دې ما هر ټایم بوتلی شي. او چې دې نه باقاعده ما څنګه نو سر جي دا موږ سره بیا ډېر ظلم کوي زیاتې کوي. ښه کتونکو تاسو دوی خبرې واورېدې د آیس نشې چې کم دی نو تبۍ وکړله. دلته سوشل میډیا زموږ د پاکستان سره څه آله نشته دی چې پته ورته ولګي. دلته په پېښور کې سړی وویشتلی شي، هغه خلک بیا په سوشل میډیا باندې راځي تر دې پورې چې اشتهاري شي، خو زموږ د پښتونخوا پولیس ورته ځان نه وررسوي چې دا ګیر کړي هغې خلکو ته انصاف ورکړي. ډېر عجیبه شانتې قانون دی، جولاګي د جال مثال دی، خو غټ ځناور ترې نوزي وړوکې پکې ګیرېږي. بهرحال د دوی رور چې کم دی او دا کومه خبره چې دوی کوي
مور ویشتل د مور په خپو کې جنت دی هایس نشه داسې ده چې دا انسان بیا نه په ځان وي او نه په جهان وي خو دې دا خبره کوي چې زما ورسره هېڅ تعلق نشته پولیس دی ما نه تنګوي او خو ما ته پته ولګېده نو وي زه به پولیس تنبیم سر ما وی چې زه کله دا میډیا شروع کېږي که نه نو زه به لومبې قرآن کولاوم په هغې به ورته باقاعده برغ لاسونه ږدمه چې دې رور سره نه زما رابطه شتې نه راته ځای پته شتې نه ما سره موبایل شتې یو سړی چې په خپله مور باندې هیله نه کوي نو هغه ته رور څه شیز دی هغه ته رور والله که هېڅ هم ښکاري او د هغې باقاعده هم دی وایي چې یاره تاسو ته معلوم دی نو به د دې قرآن نه خو زیات په دنیا کې څه نشته نو که د دې نه پاس هم را سره ظلم کېږي سرجي نو بس بیا به خپل ځان له ته ورکړو بس بیا به خپل ځان له سزا ورکړو د دې نه خو زیات څه نشته ځکه چې روزانه دا شرمول دي په یو کور کې ته نشي پاتې کېدی په لاره کوڅه کې ته نشي ودرېدی زمونږ ته ورشه زمونږ د کلي کې د تره زامنو نه لا چې پردو خلکو نه تپوس وکړه که چېرې ووایې چې دا روریان غلط دي لا دا روریان خراب دي لا دا روریان څه بل غلا کاسر کوي نو بالکل چې بیا حکومت څنګه سزا راکوي نو موږ ته راکړي الله به خیر کړي کتونکو دا ویډیو ورله مخکې شیر کې پولیس والا هم زما غوښتنه چې ده دا خبرې په غور باندې وورئ او د دې نه آس کې او خلکو ته هم دا خواست دی چې تاسې اف آی آر کوئ نو په هغه کس باندې کوئ چې چا ظلم کړی چا زیاتې کړی ټول خاندان پکې تاسو راولئ نو ستاسې اف آی آر بیا ناکامه شي خلک روزي تفتیش والا ته ډېره موقع میلو شي هسې خو هم زموږ د 400 تفتیش خو مشهور دی په دغه کې خو بیا هم چې دا 3 باندې وکړي نو بیا ورته نور اسانتیا هم راشي نو د دغې چې کوم دی نو پاس ساتئ او دغه ستاسو د وړاندې خبرې دي او خدای دې دا نشه ختمه کړي او چې څوک هم دا شیزونه کوي که نه نو د هغوی ته یې سوچ وکړي چې دا ګوره مور پکې لاړله مور سر دا ته غوښتنه کوم که نه کوم وخت کې چې دی په کلي کې ګرځېده او دا وارداتونه کول په هغه وخت کې موږ په کراچۍ کې وو نو په کار ده چې دی هغه وخت کې د پولیسو ګرفتار کړی و که نه کله به په ټاپو کې و کله به په یو ځای کې و کله به په بل ځای کې و روز زما چې هغه غیب شي نو موږ ته وایي چې یاره تاسو بیا راکوو یو سړی چې یو سړي مور ولي نو هغه به نور څه وکړي سر د دې خبرې هم د په قرآن باندې ګوتې ږدم چې پرون موږ خپل روریانو کې یو بل سره داسې کړي و که نه چې یو بل باندې مو پته ماچو لټونه والي صرف د دې پولیس د وجې چې موږ به مخیر څه کوو که نه زموږ یو خور دغه په کور کې نور څوک نشته یو مې وړوکی ورواره دی نه تاسو په حوصله نه بیلې دا ژوند د چیلنج نوم دی ښه چې ژوند کې چیلنج نه وي مزې نه وي لا اله الا الله محمد رسول الله چې کلمه مې درته تېره کړه که پرون ما ځان نه ویشته نو ما د خدای تبه برباد کړي اورې د دې خودکشي ده او دا چې کوم دی دوزخ دی ځای دی بیا سرجي دومره تنګ شوي چې د خپل پولیس نه تنګ د پولیس نه تنګ یو د خپل رور نه تنګ یو لیوني سپي رانه جوړ شوي دي پولیس وایي چې تاسو ته معلوم دی او هغه موږ ته ځای ځای کې ښایي چې یو سړي سره موبایل نه هغه سره هغه څنګه میلاو شو نو زه به هم چې کوم یو سره وایي چې یاره دی تا سره میلاو دی یو ثبوت دی مال راکړي څومره سزا چې راکوي بس مال دی بیا راکړي بالکل صفا خبره ده پولیس والا ته زموږ خواست دی چې دوی مه تنګوي ډېره مننه خوشحاله